طلاق ثلاثه د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ په دور کې خلق چې وایي چې درې طلاق یو مال دی یو حدیث مرفوعه صحیحه څوک ثابت کی چې د ابو بکر په زمانه کې او صحابي درې طلاق غورځولي او ابو بکر صدیق تراغله چې ما درې غورځولي او هغه ورته ویل چې دا یو دی مال دی اوخی د دې خلقو د وړاندې سر بازار نه قلم کم خپل مرگ به ور وبخم داغه پلاس به بیعت وکم. دویم د نبی علیہ السلام په زمانه کې یو کس راغی رکانه وی مانا ما خزل طلاق ورکړی نبی علیہ الصلات والسلام ورته وی سو دی ورکړی وی ما ویلی درې ځلې خو طلاق مې یو غرضو نبی علیہ السلام ورته قسم ورکړی چې ستا دې د خدای په ذات قسم وي چې یو دی ورکړی وی آو هغه ویل خدا یو شو. کله چې د عمر فاروق دور راغی دا مسله خلقو کې عام شوله خزه به راغله عمر فاروق ته به دروازه ووالا یا امیر المؤمنین مال بیگا خاون طلاق راکو دری زلی را تاویل تا پا ما باندی طلاقی تا پا ما باندی طلاقی بے بے را تاویل تا پا ما طلاقی. عمر رضی اللہ عنہ چی دا خبری ور ترالی خلق صحابہ راج مکرل دو کال بعد صحابہ راج مکرل اعلان اولا گولو نن بعد بدری طلاق دریوی دری طلاق بسوی والله بالله ثم الله عمر کو منبر بانی پجڑا شو وی ویلی الله زما د زمنګ د پیغمبر د دین نو فتنه جوړ شي طلاق پوری به خلق خنداګانی کوي اعلان او لګولو نن باس چا خزل په یو میدان بانی درې طلاق ورکل دا بسوی دا بدریوی نو پدی اتفاق د عمر سره اے عثمان رضی الله عنه شاته نزی چنه زدان منم عثمان وی سیدا حضرت زید وی سیدا علی وی سیدا صحابہ عبداللہ ابن عمر وی سیدا ټول صحابہ وی چې سیدا بیا د عثمان دور راغی هغه وی درې درې دی سیدا درې به واقع کیږي بیا د علی صاحب دور راغی درې به واقع کیږي سورلسو کال بعد یو سګرا پیدا شو هغه وی چې درې یو دی او وی که په یو میدان کې خزلت وی چې ته طلاق ای طلاق ای او سل کرتی مو دا بیا م یو دے دا بیا م یو دے الک عمر رضی اللہ عنہ چې ندری واقع شو وینا عمر د خپل سیاست والا فیصله کړی دا د عمر اجتهاد دے معنا دا چې د عمر اجتهاد نما د عمر اجتهاد دای مقصد دے نو موږ او تاسو به د عمر اجتهاد منو د عمر اجتهاد به منو درې بدری غنو خدای ته وګورئ یو کس ما ته ویل مولوی صاحب تاسی عجیبه غوندې خلق استه وای چې کله بند شي بیا موږ ته راځئ ما ولې وای چې کله طلاق ثلاثه ستاسې مقتدیانو نه واقع شي نو بیا موږ ته راځئ ولې ویلې طلاق ثلاثه وای بیا موږ ته راځي او بیا ورته موږ پارم ډکو چې بزت خزر دا یاد ساتئ والله بالله ثم الله د عمر د زمانې نه بعد درې طلاق درې دي چې کومې ښځې له خاوند ورکړل دا خو به ورته غیر مقلد تړي خو چې دای ورته شاه ولی الله رحمت الله علیه غوندې سړی وتړي دای د امام ابو حنیفه غوندې سړی وتړي یاد ساتئ دا به درې طلاق درې وي او دا ښځه او خاوند به سره خپلو کې یو نه وي حتی تن کې زوجا غیرا تر څو چې بل چا سره نکاح نه شوي نو تاسې ته سوال کوو دوی ته مه ورځئ تاسې ګوره ځان شیګان مه جوړوئ یو سړی ورغلی و شیه مولا ته ویلې روجې راته معاف کا ویلې لس به درته معاف کوم ویل دا زر روپۍ والا ویل زه لس دې نور یم در معافي ویل دا زر نور یم والا ویل زه دېرش مې در معاف کړلې ګرځه او بیا چې کله روجو تکلیف ځان را رسوه نو دا خو ستاسې ګناه ده نو ما هغه ته په جواب کې ویل مال الحمدلله موږ ښځې متلقې نه ساتو زموږ بچي حلالین دي او موږ ویو چې چا ښځه طلاقه کړه او بیا هغه د بل د خاوند نه بغیر هغه سره نکاح تړي دا حرام ده او دا په زنا کې واقع دی دا اتفاقي مسله ده چا ده په دې د امت اجماع ده امت چاته وي سلور ائمه وتا چې دا سلور امامان په یو مسله باندې متفق شي دې ته اجماع د امت وي دا د صحابه وو د ټولو مشترک را روانه اجماع ده او په دې د امت اجماع را روانه ده شلکاته دي طلاق درې درې دي یاد ساتي او چې څوک وینه دا یو دی ورته وایې کې نه دي ځکه ما سره مناسب ودری کانی ورته ورکا و او غرزه ودری طلاقه زما د پاره چې زه خوشاله شم خپل خزل طلاق ورکړي درې تدری او غرزه زما کور به جوړ شي مال به پته اولګيږي چې دیم ګوره درې او غرزه ول خپل خزل او ما غسی ورزي او خپل خزه غني
او داسې شو یو مولا ته یو کس ناست ویل وته ویل شل چې رورا زما دي زوم زما لور ته طلاق را کړې ویل چې سوی ور کړی ویل چې درې ویل چې څنګه ویل د خپل خزر ویل چې یو دوا درې ته په ما باندې درې طلاق باندې طلاق هغه چې نه نه چې دا خو یو دی او دا فتوا منګه ور کړی دا هغه او ته دا شل زه خو امی سره ما تبلیغی جماعت سره می تعلق دے تاسے سم دو کورونا جوڑا ہوئی چھ دو کورونا جوڑا ہوئی تاسے کی دے مولا سے برا پاسی گی او او دی ہوئی جدا زگا زما کور بجور شی یقین بمیرا شی اگا دی ہوئی جدا زما خز پدری کانو پما بانے طلاق دا بس ٹک دا زباوی ہم چواقی دی مولان طلاق کڑا وغی یو طلاقو گرزولو نو زما زوی سر با دو طلاق پاد دی شی خبر ختم شلا وی یو بل جدا سو قتل جدا سو نئے تاسے باندے گورا وی مقصد دا جدا نسل بدل شی نسل بچے بدی بے حرامی نو یاد ساتھ ای دری طلاق دری دیو نہ دے شل لکات تراوی شل دی عمر رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ عثمان رضی اللہ عنہ دے ٹول امت صحابہ وربانی اجماع دا زمانگا استاس بوربان دی اتفاق ہوئی او طلاق مسئلہ کی دوی تا مورزی بس دین بعد بستا استاد خزی اللہ جون ختم کرے اللہ با نہیں لکلے ہاں ٹک دا منگویو چکہ حلالہ بانے تاثر رد کوئی واقعی خبر دا حلالہ کول پا دینیت بانے گناہی کبیرہ دا دادا اہل سنت والجماعتم اتفاقی مسئلہ دا او منگیو کہ سڑی پا نکاح بانے خزا واغستا او اغور تا طلاق ورکو او بیا اغی سڑی دا خزا طلاق کرلا او بیا دا خزا عدت تیر کے او دا غین بعد خاون اول سرا نکاح کول غواری نو بیس حرجو نشتا زکا دیکی تبدیلی راغلا نظمون خوویو چه دین آباد بے بچے حلالی وی دنیا کے بور پوری دوگا سان خان دی خوخ آخیرت کی بس گئی دا پیغمبر دا امت نبے بچی بہر شی زکا حرامین بھئی حرامین خود نبی علیہ السلام امتین لئی نو عزیزانو سوال در تکم پا دی طلاق کے دیر احتیاط کوئی در آمتی نجوڑا دا سچا بدا سی ویلی دا دنیا دا موبیل زمانہ دا سبت بخت خلق دی اچھا خبر ویلی اوخنا چاہ تبوس کرے چدا غڑائی دی کگدا غی ویلی بیڑا دی غر کشا ما کی نور کم زی روغ دے چ غڑائی میں کگدا نو سبا دی ٹول کاگا واگی دی ددی بت طلاق سی دا چدا پ میں ویلونو باندے راضی او سبا زمنگ بازی خلق بار ملکونو کی ٹھیکے داراں ناس تھی سبا اگی دا فتوی ورکی غلطی بدبخت انسانا خدے نہ وے یری گا دا اللہ نہ وے یری گا دا قیامت دور ز نہ وے یری گا کزان تے سنی او مسلمان وے نو دا کار دا عمر خلاف تے دا کار دا عثمان خلاف تے دا کار دا علی خلاف تے نو چکل دا صحابہ خلاف ورزی کے تا بدعاتیانو کے رازی اللہ دے منگ دا بدعاتیانو نا اساتی اللہ جل جلالہ دی زمانگا اساسو دا ٹولو خیستہ عقیدہ نصیب کی بیام در تزق قسم خورما چا پدی گوارے دا امت اتفاق دے چا دری طلاق دری دی خان خو دا دری والا طلاق پا یوزے ورکول دا خلاف سنت عمل دے خو طلاق دے مثال دا دے تو پک دی کارتوس ورکڑل او تا دری کارتوس پا ٹوپک کی پراتی دی تاثر اختیار دے تا چی پی عرض ہے ولی نو تا مخامخ دا سی اونی ول نخ دی پیشتل او دنخ پزے باندی دی زیرو حیوان او ویشتلو نو دا تا تنی دی پکار زکا نخ با دی دا سی اسی زویشتل وچی باغی کی روح ندے تاثر اختیارو اوز دا نخ استا ایشتل سی دی او سی را روان دا اگا او سی تولی که دخکار پنی تولی خو سی دا او که پا دینی تولی جدا زخپل نخ جوڑم نو دا خلاف سنت عمل دے زکا دا زیروح بدا سی مرگ نکے چی تی نخ گرزے سی شوا نو طلاق سلاسا کتا پا دین نیت باندی ورکے چی زدہ بدعات عمل کم او خزد زان جدا کم نو خزد جدا دا او دا عمل زکا خودی تا پا طولو ناخو خسی زنو کی طلاق ناخو خده دا کدری پا یوزے ورکے او کبیل بیلے ورکے اللہ دی منگ دی مسائلو نا اساتی او چاچ دا کار کرے اللہ دی اگوی تا ہدایت نصیب کی چا اگوی دا فتوی ورکے چا دا دری یو دے بلکل دری یو ندی دری پا دری دی خواہ رب العالمین از منگ دا طولو اللہ گناہو نا معاف کی اللہ ستا رضا استا لقا منصیب کی رب العالمین خدایا منگ تا خوبت نشتا یا اللہ دا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دا غیب سنت بانت للہ نصیب کا خدا دا بدعات و شرکیات و رسومات نموسات یہ رنو دعاو کی اخلاص سرا قسم پا خدا دا سی ایمان منگنا یریگو چھ خدا سوکو ایمان بانی اس یریگو فتنو دور دے نبی علیہ السلام امان گختے ہو خدا دا الکانو دا فتو دا فتو او دا مشرین امان راکی الکانو تا داشے پاتشو یا اللہ زمان دا ٹھولو دا ایمان حفاظتو کی خدا یا من خود فقیرانی و اللہ من خود جدا کمی خبر اکڑے دا خم دا خپل صلحاو دا خپل علماء دا کتابون نا اکڑے اللہ پا دے نیت مو ندی کڑی چی زمان دا چاسر ذاتیاتی نی را سر پول شریک دا نی را سر پتے شریک دے خود خود بزات می دے قسم وی جدا کمی خبر مکڑے دا مدزرن اکڑے ما بنا مجبور او یو علم خوب لی دلے
او نبی علیہ الصلات والسلام مبارک په خوب کې راته وویل چې دا درې طلاق زما په زمانہ کې مدریو. او عالم وجړل یا عزیزانو حضور فرمایي چا چې خوب کې اولی ظلم په حق ایلی ظلم یا تاسو زمونږ د تربوران نه زمونږ سره پټه نه دی شریک تاسم دا کلمه وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله تا مخه ته بخاری خودلې ما می خودلې خدای ته وګوره قیامت ورځ ته وګوره مولانا صاحب شیخ صاحب ځان لچ هر نوم دې رورا راشا زه دې رور غنم روافض مخ خوشاله وا يهوديان مخ خوشاله وا امت کې ډلې مجوړه وا چې کوم زمانہ کې فیصله عمر کړی د موت به منو پسترګو باندې موت به پستر چشم منو عمر وې درې دې درې تب کې ولې وچ دا عمر اجتهاد دی زه خو اجتهاد منم دا فتوا منم او استاد کنه منم چې ته د خیر القرون زمانی نه دی خوا جوړي او هغه د خیر القرون زمانہ کې پیغمبر می فرمای زمانہ بعد به نبی نه وې کبه عمر به صحیح شو نه د عمر اجتهاد مونږ ته قبول نه ک قبول نه دا جواب راغی ته الله سونه برکې د زړنا الله سونه برکې یا الله من له عمر اجتهاد قبول دے خدایا من له علی اجتهاد قبول دے الله من ته عثمانی زنورن اجتهاد قبول دے الله خدایا ته گوا وس الله منگا د صحابه په منس کی فرق نہ کو خدایا ټول زمون د سر ګلونه دی الله ته زمون د ټول نه مونږ نه خوشاله کی الله زمون نه ټول صحابه خوشاله کی الله هی کریم خدایا من نه ک پدی منبر باندې ما نه چیز نه د چا سره بد شوی الله سره خوشاله کی مسافر ملګری دا فتوا بار بار غواړي بیگا ما ته به ډیر موبایل نشي به ما اکثر موبایل بند کو وير موري صاحب دا درې طلاق څنګه دي غني زما خپل زمير داده چې مسله امت کې په اتفاق را روانه دي اختلاف نه دي پکار نو رب العالمین زمونږ د ټولو پریشانی ختم کی امت کې الله اتفاق او اتحاد راولي خدای زمونږ د ټول الله د نبی عليه السلام سمره امتيان چي دي او په دې کې څوک ډله بازې نه جوړي الله تور ته هدايت نصیب کی قابل د هدايت نه خدای امت ته دا غي ډل نه نجات ور نصیب کی یا الله زدا نه خدایا کو منبر ناسم دا د نبی منبر دے خدایا که ز ستا د نبی ترجمانی صحیح نه کوم ستا د صحابه صحیح ترجمانی نه کوم یا الله ما دی منبر ته مراخه جو الله الله ما مراخه جو الله الله ما مراخه جو الله خدایا ز حس نیم یا الله که زما د خلینا د صحابه مبارکی بی ادب خبری اوزی یا الله ما مراخه جو منبر ته طاقت مراخه و الله او یا الله که زما ایمان داوی چې په دې منبر دی حق आवाज ولګیږي دنیا له حق आवाज ورسیږي نه چانه د پیسو تمکم نه چانه د مال تمکم نه چانه د چاندی تمکم رب می رب دې ما بم ساتي زما مدرسه بم ساتي زما طالب بم ساتي زما مکان بم جوړي زما د ډاکټر علاج معالجه بم هغه برابرې زما رب دې ته زما رب الله ته زما خالق الله د مخلوق د محتاجونو موسات الله یا الله دا مدرسه آباد کی پاتې کارونه الله سر ته ورسه سمر مرګور مون سره تعاون کړي الله کده زکات په شکلی الله کده صدقی په شکلی یا الله اگر ټول ته گناهونه معاف کی او ټول د عمر رضی الله عنه سی عاشقان د اهل بیت عاشقان د امیر معاویه عاشقان وګرځي الله هی کریم د محبوب عاشقان وګرځي زمونږ د ټول گناهونه معاف کی د علماء مینس کی اتفاق او اتحاد راولي الله زمونږ د مینا اختلافات ختم کی یو بل تم نزدې کی یا الله زمونږ د ټول په اخر وخت دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله یو دعا بل در نغوال مرونو زمونږ دی مدرسې ته ډیر مرګری پډیر لوی امید راغلی او د دعا په نیت راغلی بټ آباد نه اٹک نه د نور خوشا لری لری زینونه او بار ملکونه نه موبایلونه کیږي الله سمره بیمارانو د پاره دعا مرګرو غوختی الله د ټولو بیمارانو سره زمونږه صحت کامله عاجله نصیب وګرځي الله د چا کورونو کې فریشانی دي فریشانی ختمه کا او دعا وکي الله زما دا قوم چې زمونږ د مدرسې سره انتهایی تکلیف کې دي ارونو دوی ته الله رب العالمین د دوالو جهان نه عوض او بدلی ور نصیب کی زمونږ د مدرسې د وجنه دی خو زمونږ د ګوانډیانو پټي هغه عمدا سي بغیر فصل پاتې دي او هغه خواران چې دی فصلونو ته ګوري دی خپل پټو ته ګوري زړه به درديږي خو یا الله د دې دانو په عوض کې ورته الله ته د خپل خزانو نه ډیر دولت ور نصیب کی
او یا الله سوګ زمون سره تکلیف برداشت کئ مون سره الله مون نه خپکئ ځان خپکئ خو مون نه خپکئ یا الله تی خپم کی الله خدایا مون سره مرګورو تا د قوم تا د دې زنانه او تا ډیر تکلیف دې زګه تعمیر وخت دې زنانه پرده کئ تکلیف کئ نو الله د ټول د مونږ د دې مقتدیانو زمون د بیبیانو سره د حیا او د خوشحالی زندگی نصیب وګرځي الله د مونږ او د دې بچی نیکان صالحان کی څومره مېلمانه الله د اٹک ناراضی زابل شپه دواله تلم اٹک دا یو زه تا به د دې اجي صاحب د کور ته توشم د دې حجرې ته لاړم نو ما ویل یا الله اے زنګلی والاو دې د اٹک نه درې درې ګنټي وړاندې دی مزلونه کوي د 2000 روپو پټرول سیزي هغه دلته راځي استاس زنګلی ته راځي نو دا زنګلې سلويخ کال وړاندې زنګلې بیرې وي پکې او بدی کې کرانو خلقو پکې زمیداری نه کوله نن تاسو لا د کویت نه د دنیا ملکونو نه رابطه کیږي زنګلې کوم ځای کې دی پرون د کراچۍ نه موبایل شوی او دوه ملګري را سره ناست وو وایي دا څوک دي مال کراچۍ نه موبایل دی وایي مولوي صاحب ستاسو مدرسه کوهاټ کې دا مالله زنګلي نهر باندې د کوهاټ روډ وایي مولوي صاحب ډېر لوی ارمان مو دی چې ستا وګورو مدرسه دې وګورو نرونو نه لیدلي او نه کتلي بیان اوري محبت جوړ دی مدینه منورې نه نن یولس بجې رابطه وشوه یو ملګری د محبوب روزي سره ولاړو وایي څه دعا درته وغواړم مال په نبی علیه السلام زما او زما د جمعې د مقتدیانو سلام ووایه تاسو ټولو سلام دی که نه دی وایي هغه به انشاءالله د مانځه نه بعد سلام کوي تاسو ټولو د خوانه سلام دی نو هغوی ته مال زما مقتدیانو د جمعې والاو ته د نبی علیه السلام روزې ته او د شیخانو مبارکو قبرونو ته سلام عرض کا نو تاسو خوشقسمت یې تاسو لا پرون په خیبر کې چې علی رضی الله عنه فتح کړی وو هلته یو کس حرام تړلی و را روان و مدینې منورې ته تلو مکې مکرمې ته عمرې ته هغې ځای نه موبایل کړی وو نو رونو تاسو سره خلق مینه کوي محبت ساتي نو دعا وکړئ الله چې څوک مونږ فقیرانو سره مینه کوي جامعي سره مینه کوي الله زمونږ طالبانو سره مینه کوي چې د هر ځای وي هر ځای کې وي الله دواړه جهان ښایسته کړي د دوی او زمونږ د ټولو فریشانۍ ختمې کړي او مدرسه الله کامیاب کړي الله زمونږ د ټولو الله څومره چې ولاړو دلته یا دلته دعاګانې غواړو یا ختم خواجاګان کې غواړو الله د ټولو دعاګانې قبول او منظور کړي اخر وخت کې زمونږ د ټولو الله دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.